د پښتو ادب یوټیوب چینل تر طرفه د محترم صابر صاحب یو شعر د خپل نظر زور ورتیا ګوري زما قاتل په ما کې سا ګوري سنوي رنگ نوي رڼا ګوري سپرلې چاپې رګرځي تا ګوري زما په سترګو څه بلا شوې ده که تا ته نه ګورم تا ګوري ماته په دې سړي کې غلا ښکاري دا سړی ښکلو ته په غلا ګوري وایز بس د جون کتاب ولولي وایز بس د جون کتاب ولولي هغه په ټکو کې ګناه ګوري زما احساس مال سزارا کوي مال سغم ګوري سودا ګوري ښکلي خارونو ته راغون شو سره مینان سلزی صحرا ګوري ستا د بڼو د بن الوتې مرغۍ راځي زما د زړه درزا ګوري صابره څنګه تا ته وګورم دنیا ته نه ګوري دنیا ګوري.